افسوسناک هوا کیا مخې ته راغلې ده. یو ور ظالم د ځمکې په لالچ باندې چې دی نو د عزتمنو خپل دوه ورونه مور او خپل دوه ورونه بې دردۍ سره وژلي دي. ویل کېږي چې اووه کسان عزتمنو د یو کور بې دردۍ سره وژلي شوي. دا څنګه شوي راځم نه واده دغه ویډیو کې تاسو سره ټوله ویډیو شریک کړم. ما سره دا ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې هره ورځ تاسو ته دا یادګین وکړم تاسو کو چرې زموږ په دی نیوز کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. باقي سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو ډېره افسوسناکه واقعه په لاهور او په پنجاب کې عزتمنو دا مخې ته راغلې ده چې عزتمنو یو ور ظالم لګېدلی دی د ځمکې په لالچ باندې چې د دا فکر وکړو چې زه به دا ټول ملکم او چې دا کوم جایداد دی دا به ټول عرصه ماته پاتې شي. خو ده ته د دې خبرې علم نه و چې د دې نه بعد به زه یعنی تورو تمبو شاته ځم. ځکه عزتمنو چې دغه شانتې خلکه یو شارټ کټ لا اختیار کړي او د خپل خاندان لاس وینځي او دغه ګناه کارونه وکړي چې عزتمنو څنګه دغه خلک کړی دی. د عزتمنو د لاهور د پنجاب اوسیدونکي دی چې د خپل ورونه عزتمنو یعنی بې دردۍ سره وژلي دي. چې څنګه عزتمنو سهار کې ټیم شوی دی مونځونه شوي دي په دغه ټیم کې عزتمنو دا کور ته دننه شوی دی. اول خپل دوه ورونه ایشته دي د هغې نه بعد بیا یعنی خپله چې دغه د ورونو ښځې وي هغه ایشته دي بیا یې خپله مور ایشته ده. او ویل کېږي چې د دغه خپل د ورور دوه زامن او یوه لور خو بې دردۍ سره وژلي دي. چې ویل کېږي د ټوټل یعنی په اووه کسان وژلي دي او ورسره یعنی دوه زخمیان خوم دي. عزتمنو ده ته دې آیا کومه سزا ورکړی شي زموږ د ساتنو نه زه معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د تلې نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.